बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम तासु ګورئ وطن نیوز زم فلورا خان وړاندې کوو د نن ورځې د مهمو خبرونو د سرټکی د افغانستان په هلمند ولایت کې افغان ځواکونو د عملیاتو پر مهال د طالبانو د زندانه 21 بندیان خوشي کړي چې پکې شل پولیس او یو عام وګړی شامل دي دغه پولیس د ډېرې مودې نه طالبانو یرغمال کړي وو د امریکایي سټریټیجیک کمانډر جان هایټن ویلي که د امریکا صدر ډونالډ ټرمپ ورته د اټومي حملې کولو امر ورکړي نو هغه به انکار وکړي د هغه وینا ده چې پوځي ځواکونو د جنګي نازک حالاتو نه ښه خبر دي چې اټومي حمله څومره نقصان کولی شي د پوځي کمانډر په بیان صدر ډونالډ ټرمپ لا څه نه دي ویلي د پاکستان داخله وزیر احسن اقبال ویلي چې د حکومت په مکمله توګه د امن سره د پرلت د ختمولو هڅې جاري دي هغه ویلي چې په راتلونکي شواروز کې به مذاکرات ترسره ورسي احسن اقبال ویلي چې د مهلت و ختمېدو باوجود به دوی عدالت ته خواست کوي چې دا مسله دې په امن سره ختمه کړي د پاکستان تحریک انصاف چیرمین عمران خان ویلي که عدالت نااهله وګرځوو نو سیاست به پرېږدي هغه تور لګولې چې د نواز شریف له وجې حکومت ناکامه شوی او نواز شریف د خپل غبن پټولو دپاره د پارټۍ استعمال کوي په پاکستان کې د سعودي عرب سفیر نواب بن سید احمد المالکی ویلي چې سعودي عرب په پاکستان کې د غبن په ضد پورته کړی شوو ګامونو ملاتړ کوي د غبن مثال د کینسر د رنځ دی د کوم لپاره چې په سعودي عرب کې د څه ډول روغه جوړه نشي کېدی د پاکستان او هند ډي جي ایم اوز د لاین اف کنټرول په لړ کې خپلوکي اړیکې نیولي چې پکې د هند لخوا په پاروونکو ډزو د بېګناه ولس د نښه کولو په خبره غور شوی پاکستان ویلي د هند لخوا دا ډول راپارونکي ډزې د زغملو جوګه نه دي په کشمیر کې هندي ځواکونو نور شپږ کشمیریان شهید کړي د کشمیر په باندی پور ضلع کې شپږ کسان د هندي ځواکونو لخوا د لټونې عملیاتو پر مهال په ډزو شهید کړي شوي عملیاتو کې یو هندي عسکر هم ژوبل شوی د پاکستان او افغانستان ترمنځ دوبیدونکي د 19 کلن لوبغاړو کرکټ میچ فائنل افغان لوبډلې په خپل نوم کړی د افغانستان لخوا اکرام فیضي د 109 رنزونو سره غوړ لوبغاړی ګرځول شوی دا د مهم خبرونو د سرټکی نور مهم خبرونو او معلوماتو لپاره اوسئ وطن نیوز سره د الله پامان